كاميرا دي خراب شي وانا په توکان نه پاکي او کنه اه تا تل څه کپره وغیرې نشته ته پاکي صفه نه ښکارې دي زه کوم صفه کا ستا مخ په ټول شګي مخ ښکارې دي شګي مګي وي تو ستارو کوم زه تخت تل نه يم په د د د د پنشمنت به ستا سره باندې کارس دي دا زه کوم چې سم دا ګیم کړی دبل ټیپ مو درو کنه بس سيد خان نن پس به زه بس خوشي ها اوس په تاسو خبره نه مانه دبل ټیپ مو درو دبل ټیپ تیز نه کوي سيد نو ته سره ملاویږي نه زه خپل مینوالو سره ملاویږم زه سره ټیم زه سره میسج کوم ته سره ملاویږي نه به زره څنګه ډبل کولا وای ها نو بند کړه دماغ ونه دماغ ونه اٹھ کې مورته کلی کینا نو ته څنګه خبرې کوي ته خو دې مورته سره واده کې په خاله سره دا خبرې کوي ها خان آی لوف یو جان سی یو ټو بیگ لو برو هاو ا گریټ ایونینګ ثانک یو یارانو یو ال ار دی بیسټ مو کسان وګلونا سیدا سویا کوکو توتو توتو بدل په نیو باندې کیدم توتو توتو مو آیا خان دلته ګور ټول توتو توتو وی په بدل ته دا پس ماته توتو وی بل ګور ټول په جواب باندې په کمنټ کې هم دې سره هم ما سره په کمنټ کې توتو توتو لیکای شو کسان وګلونا شي هم زما سایډ له هم د دې سایډ له کسان وګلونا غای نو کسان نه سکندې ټول توتو اخیری گیم دی اسه ټول تو سین آی لوف یو جان تھینک یو افریدی موست ویلکم جان تھینک یو سو مچ ایزو اکو تو تو ته ته نظر نوریا موست ویلکم ته ته نظر کی لکی کی سلا واټ از دیس ها ته نظر کی لکی کی سلا ار سجه د شچا سی کوم مرګری زما ګس تر روچدم کنه غی ماته چی تو تو سینګه اغیم زمانو مو سین علی دې کې زما څه ګناه نشته چې غیته داسې خبرې کوي تاسو سره ما دا یې ویلې چې داسې ولا وایي سر یو 1 2 3 4 او یو دا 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 چې لیکي خو یې کا زین په یو پوښتې زین په یو ما ولا دې ویلې دې چې دا ور لو وایي ته خپل یې تا کې بزای ځکه در لدا وایي زما نوم خرابې کنا خو نه مو سره غلي ګوره ها نوم خراب وایي نوم خراب وایي وای زویا کوکو د سپو چاچی وای ته به د سپو چاچی ته به د سپو مامای و دا خبرې کې دا خبرې څوک چاله کوي کومه څه کولی شي نه کلاری کې تر زویا نه تو تو تر کلاری کې دا ور دنیا مړه دی بس ټک ماوس وخی بس انده کې دلته امس بس وای دا فارو بیک تر لوي دا فالو بیک پتا لوي کنه دا فالو بیک تا لوي شات او مخ ته لوي کنه فالو بیک سعید آی لوف یو جان دا وګوره دا ستا چې کوم نه میا دغه دی سعید واو سعید آی لوف یو برو آی لوف یو ثانک یو سو مچ سعید نه دی د درشته ته تعال را لېګم په دې معنا ټول عمر زما خلاف دی ټول گیفتنګ کړي دی خیر دی زایبا خو چې د رشتراشي او ستاسو تیز شو ډبل ټیپ یو شي غره نو غیر نه پس پدې به تاسو سره نه ستاسو سعید زه سعید او کې د بایل نه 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 یو منټ یو منټ اوس پسې نو سعید راغو سعید وی زه لیټ راغو وای نیکس پنیشمنت ما زه نو کوم پنیشمنت پسې نه سعید سعید اے راشه راشه زه آسان پنیشمنت کو نه غوته پنیشمنت نه آسان وای زه کوکو کدا گیم دیو نو کو قسم دې کې گیم مو کو مګا ما ګناه نه چې زه ګیمونه ګټم چې ته ما نو ستختی زه تا نه بس تختم ما ته ما نه بدی تختی کنه چې اوس ما نه زی وای زم گیم تا نو شي تا نو شي یو گیم دی تا وای کنه زه غوا تاسو مړه کوم نظر باندې کو نه غوا پنیشمنت هم نه کوم بل پنیشمنت ډیر آسان پنیشمنت در باندې کو وای ته لګ رانیزیشه زه راغوم ته دا به څه چل کې څه چل کې غوا ته غوړې سو باړې قسم میو خړو کو سو باړې در پس راخلم کو ته ګوت ځان کې که څه غلط مې در سره وکړ قسم مې وخړو ته لګر از دې چې داسې زره غو دې کیمرې له داسې شه زما سایه له دې سایه له شه نه کوی ته کار م کوم اے را دې دې شه زه به قسم خورم کوم در سره غلط وکړ وای را دې دې شه لګر دې بل شه نه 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 کیمرې دې سایه له شه وګوره دلته شه دلته یا تل دا شه لګه نور را شه لګه نور بس دې کیمرې سره به کول جوف شه لګه نور زرا غونتي لګه سرا غونتي نور شه زرا غونتي مخ کې شه ها
اوس په دل اخلو ما د ګړیا شکر باز شکر باز د کولول خزانه خلی له کوریا چولې دي د کولول خزانه د ما د کولول خزانه الکان تا نه تختی کچا کونی الکان تا نه تختی ها ما خان په کو د مچ نه پردم په کو د مچ نه پردم خود بل کان تختی په کو د مچ ته کو نه باندې مچ نه پردې دغه چې صاحب هغه باندې ځي دا کو نه تاړي راخو هیږي حکومت دا کشان خیمه چې الکان تختی خدای چې تختی رانه او استغفر الله اخیرا کې بتاله جنکای اجراګان پاتې کیږي وا سعید آی لوف یو جان ملګرو ټول سعید لا زونه راولې گئی سعید آی لوف یو برو ثانک یو اخیرا کې بتاله جیا پاتې کی اجراګان بتاله جیا ام ډیره خسته هغه زما به درې مخه سعید تر اخیرا کې استغفر الله کچته دال وسو کوم نه لیک لیکه کنه لیکه کړه ته جوړې دي ما درته پاتې کړه ته باندې خلاص ته پرشمنت نه کې تاسو دا شکر وباج اسمر استان پرشمنت الټا شي کوم دې تاله په کار چې ته ما خپل کی زید خپلولو سړی ته د خپلولو سړی وروي ټول خلک دلته کې الټای کوي مو جیر علی کې الټای وې دا د افریقي وې دا څه چلو کوي دا د خپلولو خزانه ده غل کېنه وې دا به په فالو بیک باندې خپل کړو و توبه توبه سړی مار دا څه خبرې مکوي کوم اصلو ما فالو بیک څه دې ته ماته دې لک مطلب وای چې زه تر بیا خپل جواب فالو بیک چې تا کله فالو کوم او غینه پس ته مال فالو بیک راکې دې فالو بیک وې ته څه جاهل اخرای چې ته به دې څه کوي جو جاهل نیم خو زه پوهېږم پر څه پوهېږم ها او کنه ګندواره ویری نایس آی لایک ات زه ته تو خوشاله اوسې په فل